شمر زاویلو چې سټوریج فنکشن دی یعنی شان سټوریج شان څه پکې سټوریج شپږم کاری چې دی بایل پروډکشن دی بایل تاریخ وو تا وای بایل چې تا وای د تاریخ وو دا دا تاریخ سو ګانډیډر یره پدې کې دا وب چې جوړیږي یا جمع کیږي هغه جوړو بوته یا زرغونو بوته مرشتي شوایو بای نو بایل پروډکشن پروډکټ جوړول تا وای پروډکټ سټ وای جوړول نو بایل پروډکشن مطلب د تاریخ وو جوړول د تاریخ کوم بچی دی په لور کې جوړیږي په تاریخ کې جمع کیږي بیا د تاریخ سره یو خاص پېټ دی اگر اغلې دی سمال انټسټاین اگر چیر اغلې دی سمال انټسټاین ته په سمال انټسټاین کې بیا دا مختلف شان د کوي ازمایي چشتي شې ازمایي د ګوري بایل د بایل کارونه نشه فیډز یا سپینوښه او واټامینان کوم واټامینان ای ډی ای کی فیډز سولیبل واټامینان دا تروین رسی فیټ سالیبل واټامینان کم کم دی یعنی غوړ واټامینان چې هغه غوړ اسکی لري هغه واټامین ای دا واټامین ډی دا واټامین ای دا واټامین کی دا د دې سره سپینه غوښه دا د چا کار دی د تاریخ دوبو کار دی چې تروین یې ورور اسی فیټ هضم کی ټوټې کی او دا واټامینان چې دی دا ور رسی تر وینې پورې اوس واس نو دا څوک جوړی لیور جوړی واټامین ازمی جن دا خبر واد شو واټامین ازمی جن هغه صرف جذبی جن دا فیرس دی دا ازمی جن ځکه واټامینان خپل د دې شکلونه د سکشنې کښې شکلونه د فیرس شکلونه وجده وجده شکلونه دی وجده وجده بکشنې کښې ټوټې جن جوړې پولیمر چې ورته وایي د دې رول دا دی دا کښنې کښنې دانې جن جوړې کړي کښنې کښنې دانې جن جوړې کړي ملسیفیکیشن عمل ورته وایي هغه کښنې کښنې دانې بیا اسانه جذبیږي دا دا تاریخ اوبه نه دی دا نو بس اسانه بیا جذبیږي وینې دا کار سو بایل پروډکشن باندې پروسیسز میډیسن پروسیس په کار اچول ته وایي یا کار پر کول پروسیس څه ته وایي عمل پر کول یا کار پر کول نو دا پروسیسز دی پروسیسز یا پروسیس د چې شکی د دې د میډیسن یا د دواو پر دواو دی عمل کی د دواو د عمل څه مطلب دلته د دواو چې مش خورو دا د میډیا د لاري د خولې د لاري هغه ځیر هغه راځي چیرې لیور ته په لیور کې بیا دا څه کیږي دا دواوې ماتیږي اکثر چې ماتې سي دا ماتې د ماتېدو ځینې مقاصد دي یو مقصد یې دا وي چې ځینې دواوې ډېر زریلا اثر لري یا زریلا اثر ختمولو لپاره یې موږ ماتې ځینې بیا داسې کنډیشنز یا حالات دي په هغه کې دا دواوې چې کوم لیور ته ځي وینې یا دا موږ چې کړو هغه غوړي یا سپوري واټر سالیبل او لیپیډ سالیبل ورته وایي نو غوړي دواوي بیرته سپورول او سپوري دواوي غوړول دا کار د شاري ده لیور ولې بیا په وتلو کې بیا مشکلات نو د دوا زریلا اثر ختمول دوا د وجود سه ایستل د دې لپاره باید یو وار په لیور یا په ینه کې هغه څه شته پروسس د ینه تر عمل تیر سي بیا په اساني سره وځي د وجود دوا چې دا هغه ټول عمر زموږ وجود کې نه پاتېږي موږ سار ما درته واله د سر د درد ګولې وخرو تر غرمې موږ جوړ یو بیا په د مازدګر بیا زموږ سر درد کېږي بیا په بل ګولې نو دا دا اثر یې چارو ختم کوي لیور ختم کوي دا ډېر شکارې که اثر ور ختم نه کوي دا بیا زموږ وجود کې ډېرې دواوې جمل او هغه به موږ ختمولو ګر سره به فیصله کول په دې خبر کوس دا پروسیسز میډیسن اخري کار یې دا دی د لیور یا د ینې چې د پروډیوسز ایټ پروډیوسز ای ټی پی دا چې شکی ای ټی پی یا انرژي نه جوړي د انرژي د جوړښت تر ټولو غټ ارګن چې دی هغه څه دی لیور ما تاسو ته یو وخت ویلو چې هغه ارګن چې په هغه کې ای ټی پی میټابولیزم زیات دی دا عمل زیات دی کېږي هغه بیا مایټوکونډریاز زیات دی دا مایټوکونډریا چې ورته وایي دا څه شي کې زیات دی نو په لیور کې د لیور سلان چې دی هپاتوسایټ ورته وایي نو په هغه کې دا مایټوکونډریا زیات دی نو دی ای ټی پی یا انرژي راټولي په دې پوس واس اوس 2 منټه د دې سمري در توایم بیا دا غبال در تاسو خالي راځي دلته لیور دا اته کارونه چې موږ ول دا ول څه نیولې تراته مو پوری اوس ک یو مریض موږ واخو هغه دغه مریض یې نه خراب ده د هپاتایټس مریض دی اوس دا کارونه یو ګورو چې دا کارونه به څنګه ډیسټربیج شه یو مریض دې موږ سره د هپاتایټس مریض دی یعنی یې نه ختمه ده شه یې نه چې ختمه سي پر دا مریض باندې به څه څه علامات یا سیمپټم راځي سمټمز یې نو آسان دي علامات آسان پدې دي دا کارو ته وګوري دا کارونه چې ډیسټرب سي دا چې نه وځي نو د دې سره مربوط علامات چې دغه په مریض کې وګوري اول کار چې شو پلازما پروټین فارمیشن
نو د هپټایټس په مریض کې بدا پلازما پروتینان نه وي ټول وجود به پړسېدل شي دوم کار یې ډیټاکسیفیکیشن دی دا د هپټایټس مریض چې دی خوراک چې کوي په هغه خوراک کې ازار چې دی هغه به ځینې جلا کېږي نه زار به وجود ته ځي وینې ته به ځي هغه به نورم خراب وینې دریم کار دی کلاټینګ فیکټر فارمیشن د ینې نو د هپټایټس مریض ینه خرابه ده د د کلاټینګ فیکټرز نه جوړیږي کلاټینګ فیکټرز یې نه سوجو نو د هپټایټس مریض به وینه بهیږي وینه به یې نه درېږي چې دا زخمی شي اوس وس دا کار ډسټرب شو بل څلورم کار یې فایټینګ انفیکشن دی د هپټایټس د مریض وجود به د ناجوړیانو کوري یوه ناجوړي که ورشي یا که یو میکروب ورشي هغه بیا ډېر په وینه د سپینستر کې میکروب وي ولې هغه دې به زور نه پوره شي تر ډېر مهاله به هلته وجود نو بیا به دی ډېر په عذابې ویني هغه انفیکشنانو ته وځي بده خبره ده سټور سټوریج فنکشن د هپټایټس مریض به ګرد عمر یا هر وخت چې وي هغه به څه شي ستړي څه شوی ستړي وي ځای به نیسي بیا د دې خپل علامات پیتالوژیک یې وایي وینه نو دا کوم ستړیا چې ده دا کوم ستړیا چې ده دا څه شي وږی به مې اکثره وخت هغه په اکثره کنډیشنز کې اشتها بند وي هغه درته وایم مسله دی نو سټورز دا وټامینان شان سټورې وینې نو دا مریض چې خوراک وکړي په هغه وخت به مړ شي بیا بعد کې ناوخته وینې یو څو ساعته بعد نو د په وجود خو دا سټوریج نه بیا به وږی شي بیا به څه شي وږی به شي یا به ستړي نو دا کار ډسټرب شو بایل پروډکشن به ډسټرب شي وینې دا د تریخ اوبه به نه جوړیږي سپین غوښه به نیسي ازمول به د ازمیانې بدلویږي بل دی پروسیسز میډیسن دواوی کتور کوي وینې هغه دواوی به پروسیسیږي نه نو بیا به نور مشکلات راځي او انرژي به کم نو دا رقم به دا ټول علاج چې دی دا د هپټایټس په مریض کې تاسو ویلي تر دا راځه زما خبرې وي که څه پوښتنه لرې راته سر دا کوم کومه ده چې دا د بایل ځي علاج ته بایل ډاکټر بایل ډاکټر ډاکټر نه نه دواوی شته بایل هغه د تریخو بوته بل